لور موبایل پلاس کې اور کړه دې ٹچ موبایل تا پلاس کې اور کړه دې واٹس اپ باندې پای مو باندې پمیسنجر باندې شغل پردوانه کان سره بيتي کوي پردوانه کان دې سره بيتي کوي ولې تړوندي ستاپ دې خپل کور کې دومره نظر نه لګي دومره خپل حال نه خبره کی ستا لور چې کوم در پردو خلکو سره بيتي ساتي بس راته خبر ده چې په دې کور کې جنې دا زو سره بيته ساتم او تر خپل لور نه خبر نه تا چې خپل زیر پلاس کې موبایل ورکړی دی تر هغه جانچ پلټان نشي اخیستلې تر هغه محاسبه نشي کولی چې ته په څه استعمالې په دې باندې سا موبایل کې نیسو دارنګې زه خپله لور او خپله خور چې زه د ډرایور سره یوازې ما کینولی یو ډرایور مې اوس ورسره کلی سی په کالج ته وړي او سکول ته وړي او بیا د هغې سره په سیټ کې ناستې او ګپې شپې لګوي فساد خو د دې نه جوړ شوی دی چینه څه کار دی چې د پردې ډرایور سره ګپې شپې لګوي په مخ کې سیټ کې ورسره یوازې ناستې د موبایل رابطې ورسره دا خو موږ نه نقصان کړی دی موږ ظلم او زیاتی کړی دی لہذا معاشره موږ ټول په خپل باندې ګنده کړه ګری کما د خپلې لور ما د خپلې خور د ای خیال ساتلې ما په پرده کې ساتلې ما د دې آیات د لاندې هغې له ژوند ورکولی وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاهلیه الاولی خپل کور کې اوسېږي بهر ته بغیر د ضرورت نه مه راوځئ او که ما خپل لور ته او ما خپل زوی ته د دې آیاتونو درسونه ورکړي وی مجالس کې مې کینولي وی چې وقل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم مؤمنانو ته خپل نظرونه ښکته کوي قل للمؤمنات یغضوا من ابصارهن مؤمنات ښځو ته وی چې خپل نظرونه ښکته کوي معاشره به ولې کنده وی السلام علیکم ملګرو ډیر زبردست بیان دی امیر صاحب کو او بالکل ریشا خبرې پکې کې نن سبا چې څومره خلک هم دي سونه پلاران دي مطلب سونه پیرنټس دي اې خپل بچو له موبایل ورکړي دي کا لکته او کجنې د موبایل دی وسره او خبرې کې ته نه چې زما را بچې په دې موبایل کې څه کوي کله چې کایم نه هیسټری هم نه ګوري چې زما دې بچې په دې موبایل کې څه څه کتلې دي او څه څه پکې کوي نو بالکل دا زمونږ خپل غلطي ده زمونږ د مشرانو غلطي ده چې وړو ته موبایل ورکړي بیا داسې فیمیل ته موبایل اړ ورکول پکار نه دي نن سبا زمانہ کې یو ماشومی لا جنای لا موبایل اړ ورکول پکار نه دي الک لم نه دي ورکول پکار خو دا الک په نسبت جنای لا بالکل نه دي ورکول پکار یو داسې سټیج لا چورسی چې پویشي چې می چې ورشي چې په خپل خبره د پویشي نو ای لا بیا موبایل ورکول پکار نن سبا تاسو لا پته را چې زمونږ کم ینګ جنریشن را روان دي کم نوې کول زمونږ را روان دي اټول په موبایل باندې غرق دي ټول په موبایل باندې لګیا دي زدا نه يم چې ای پکې غلط کارونه کوي ای پکې غلط ګوري س ایس موبایل ته ته ورم کې ای ټول ټایم په موبایل ویسټ کوي ټیک ټاک ګوري پبجی گیمز کوي نو ټول ټایم په دې خرابای دی نه علاوه څه ټایم یو ماشوم سوشل میډیا لدن نشو ټیک ټاک لدن نشو فیس بک لدن نشو ټویټر یوټیوب وغیرہ دی لدن نشو نو د هر قسم خلکو سره هر قسم ویډیو سره هر قسم پوسټ سره د انټریکشن کیږي نو د دماغ بیا اټومیټیکلی شیطانی شي او هر طرف لا د دماغ روان شي نو چې کله یو ماشوم له موبایل ورکوي نو سیمپل موبایل کچاري انګیس تاسو کالز لپاره یا کور کې یو ماشوم وی او هغه سره کال خبرو لپاره نو ساده موبایل انډراید موبایل چې کم دي ټول زموږ ماشومان غرق دا کم چې دا نوی موبایل راغلی دا موبایل انډراید دی ټول کل زموږ غر کو دي زموږ کم نوی جنریشن روان دي ټول تباہ کړی دي دا ټیکنالوژي وار دي چې په موږ باندې شوی دی د امریکن او د جاپان څومره زموږ يهوديان زموږ چې کم سازش والے خلک زموږ دشمن خلک دي دا دغه ټیکنالوژي ورته په دې ټیکنالوژي لګیا دي مسلمان غرقي که تاسو وګورئ مسلمان د دې موبایل د لاسه غرق او تباه دي نو ویډیو کې مقصد ویډیو کې پیغام دا دی چې وړو ماشومان لا تر هغه موبایل نه دی ورکول پکار تر سوچ دی په خپل خبره د پیښی ویني دی پورا میچې ورشي ویني نو دلته انډراید موبایل اړ ورکول پکار دینه گیمز کوي گیمز لپاره ولا کمپیوټر مې شته شي په کمپیوټر دی گیمز کوي موبایل چې کوم دی تاسو د چسینګ مو یو ماشوم سوشل میډیا لکه لا انټر شو بس دی تباه شو چې دی فیسبوک کې ایډي جوړه کا د ټویټر کولو کو د واتس اپ وغیرہ انسټال کی نو بس د نه بیا د خیته منو دی کول پکار زکه که یو ماشوم ډیرم خو خو چیکره دی فیسبوک کولو کی فیسبوک کی چیکره دی سکرولینګ کوي نو د هر قسم پوسټ د مخله راځي هر قسم ویډیوز د مخله راځي تاسو له پتره په فیسبوک باندې هر قسم ویډیو شیر کیږي نو سوشل میډیا نه ماشوم لري ساتل پکار دی انډراید موبایل نه ماشوم لري ساتل پکار دی او دا انډراید موبایل اچ ماشومان لړ ورکول په کار نه دي دا ویډیو کتل ډیره زیاته مهرباني ویډیو لایک کړئ کمنټ کې موږ سره خپل رائے پېښ کړئ جنید خان افیشل چینل سبسکرایب کړئ والسلام